چا تماشا پاس لپالکه کوله چا تماشا پاس لپالکه کوله چا خونریزي ښکته په ځمکه کوله ما به محفل کې ستا درانه بیانول تا به اکثر خبره سپکه کوله ما به محفل کې ستا درانه بیانول تا به اکثر خبره سپکه کوله تا کړل هغوی راته په چم کې دیره تا کړل هغوی راته په چم کې دیره ما چې له کومو خلکو کرکه کوله تا کړل هغوی راته په چم کې دیره ما چې له کومو خلکو کرکه کوله او دا مجبورو راته تر غاړې کړلو ګنې ما کرکه له ټوپکه کوله ستا د رقیب سره یوه ما به له تا نه ډډه ځکه کوله او د یار به ډېر زر تېروته ورباندې تا به واده ورسره کلکه کوله سکڼۍ ماښام و سرینده غږېده څومره ناکام و سرینده غږېده زه زنګېدم ورته د فکر پټال محفل تمام و سرینده غږېده ته څه خبر یې ستا د هجر لمحې د زهرو جامو سرینده غږېده ورک ګرځېدم د تخیل دنیا کې ورک مې مرامو سرینده غږېده د چا پروا نه وه په کار بوخت وو خو زما پام و سرینده غږېده یو مې په زړه د یار غم د یاره بل خو الهام سرینده غږېده شاه حسین تپاس نو بس شیرونه خو مونږ نه دي لیکلي نه وي خو هغه زاړو باندې به لږ مونږ خرا شو ولې مې وجنه د خپل ځان تپوس کولی نشم زمونږ د کام مشران غلي څه ویلی نشم او که بغاوت یې کړی ستا خلاف چا حق ویلي نو یا به بدنام کړی او یا به وجنې دا زغملی نشم او د پښتونخوا په سیمه دومره خونریزي دې وکړه غم دې ارزان که بس که نور جړلی نشم او اوس مخامخ درته ولاړ یم دا په چغه وایم د ملک واکداره ته قاتلې چپ کېدلی نشم او ستا د مفادو په خاطر بله کورونه روان شو نو ستا لګولي اور کې نور ځوانان بایللی نشم او نور د شاهکار ملک له بمونه تماچې مه اخله زما د امن فلسفه د جنګ کولی نشم